السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری مجیب خان د خپل یوټیوب چینل ټیچ مجیب خان نه تاسو سره موجود یو دوستانو د یو نوي ویډیو سره د یو نوي ټاپک سره مونږ تاسو سره موجود یو دوستانو. که څه پټ کې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ دوستانو. مونږ ته داسې ملګرو ویډیو باندې کمنټس کړي چې تاسو مونږ ته داسې ویډیو راوړئ چې په هغه کې درېوانه لینګویج یوز شوي. نو راځئ دوستانو مونږ تاسو داسې ویډیو نن راوړو چې په هغه کې انګلیش، پښتو، اردو درېوانه لینګویج هغه په دې ویډیو کې شامل وي. لیټس گو د ویډیو. What is your name? What is your name? ستاسو نوم څه دی؟ مونږ چې چاته وایو چې what is your name پښتو کې ته وایو چې ستاسو نوم څه دی. په اردو کې د دې معنی ده آپ کا کیا نام ہے، آپ کا کیا نام ہے. My name is ومنم، زما نوم ومنم دی. هلته په جواب کې وایي په انګلیش کې my name is ومنم، پښتو کې دا معنی دا شو زما نوم ومنم دی. اردو کې میرا نام ومنم ہے، میرا نام ومنم ہے. My name is ومنم، my name is ومنم، زما نوم ومنم دی، میرا نام ومنم ہے. Where do you live? Where do you live? تاسو په کوم ځای کې اوسیږئ. پښتو کې دا معنی ده چې تاسو په کوم ځای کې اوسیږئ. په اردو کې آپ کہاں پر رہتے ہیں، آپ کہاں پر رہتے ہیں. Where do you live? تاسو په کوم ځای کې اوسیږئ، آپ کہاں پر رہتے ہیں. I live in پېښور، زه په پېښور کې اوسیږم. I live in پېښور، زه په پېښور کې اوسیږم. میں پېښور میں رہتا ہوں، اردو کی معنی دا ده میں پېښور میں رہتا ہوں. I live in پېښور، زه په پېښور کې اوسیږم، زه په پېښور کې اوسیږم. اردو کې میں پېښور میں رہتا ہوں، میں پېښور میں رہتا ہوں. Come and eat with us. Come and eat with us. राजा زمون سره ډوډۍ وخوره. آئے ہمارے ساتھ کھانا کھائے. Come and eat with us. राजा زمون سره روټۍ وخوره. آئے ہمارے ساتھ کھانا کھائے. Come and eat with us. راजा زمون سره روټۍ وخوره. Thank you but I am fasting today. Thank you but I am fasting today. ډیره مننه خو زما نن روژه ده. بہت شکریہ لیکن میں آج روزہ سے ہوں. Thank you but I am fasting today. ډیره مننه خو زما نن روژه ده. بہت شکریہ لیکن میں آج روزہ سے ہوں. Thank you but I am fasting today. Thank you but I am fasting today. Can I sit here? Can I sit here? زه دلته کېناستی شم، زه دلته کېناستی شم. اردو کې معنی داسې شوه کیا میں یہاں بیٹھ سکتا ہوں، کیا میں یہاں بیٹھ سکتا ہوں. Can I sit here? زه دلته کېناستی شم. Why not have a seat please? Why not have a seat please? ولی نہ کھینا جی، کیوں نہیں بیٹھ جائے. Why not have a seat please? ولی نہ کھینا جی، کیوں نہیں بیٹھ جائے. اردو کی معنی شوا کیوں نہیں بیٹھ جائے. پښتو کی معنی شوا ولی نہ کھینا جی، ولی نہ کھینا جی. I'm very tired. I am very tired. زه ډیر ستړی شوی یم. پښتو کې معنی دا ده زه ډیر ستړی شوی یم. میں بہت تھک گیا ہوں. اردو کی معنی دا ده میں بہت تھک گیا ہوں، میں بہت تھک گیا ہوں. پښتو کې معنی دا ده زه ډیر ستړی شوی یم. 15 minutes left till مغرب. 15 minutes left till مغرب. نو ماښام ته 15 منټه پاتې دي. په اردو کې وایي مغرب تک 15 منٹ رہتے ہیں.
15 minutes left till مغرب ماښام ته 25 منټه پاتې دي مغرب تک 15 منٹ رہتے ہیں I should go home now I should go home now مالا اوس کور ته تلل پکار دی پښتو کې معنا ده مالا اوس کور ته تلل پکار دی اردو کې مجھے ابھی گھر جانا چاہیے I should go home now I should go home now مالا کور ته تلل پکار دی بس دوستانو نن دپاره دومره ویډیو بس دوستانو موږ به تاسو د انګلیش کنورسیشن په باره کې روزمره زندګۍ باندې کوم جملې استعمالیږي یا به تاسو ته موږ راوړو دوستانو خو تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو شیر کړئ لایک کړئ د خپلو ملګرو سره زموږ ویډیو هغه شیر کړئ دوستانو دومره د نن دپاره دومره ویډیو بس ما له په دې اجازت راکوئ د الله په امان خداحافظ تھینک یو ټاټا بای